دا سړی راوځي دغه نه ها راوځه نه ښکارې دغه شعرونه خو داسې دي که نه چې بې نشې نشه یمه ستا په تماشه یمه ډېر در پسې یم خفه لږ در نه خفه یمه ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یمه ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یمه ای هی نمایندې کړم او که نه ساده یمه لرله ځې که برله ځې زه به در سره یمه په مندر کې په مانځه باندې ولاړ یم د جومات د دروازې نه راته ګورې یوه شګه دوه رنګي را پکې نشته که د هرې زاویې نه راته ګورې او دوه شعرونه ورته دا ووایم که نه وارخطا کېږه ما الله به دې راورسوي د یو غریبې مور دعا به دې راورسوي رڼا یې کمه د خزول توپان یې نه مړ کوي لاټین ملګری که تر ما به دې راورسوي او که هم د ځان سره ټپې ناست یم په انتظار د هغه څه ناست یم که ته راځې که نه راځې ناست یم زه خو به ویښ تر نیمې شپې ناست یم ما نه به ماتې شي توبې ناست یم په میکده کې بې نشې ناست یم که هم د ځان سره ټپې ناست یم په انتظار د هغه څه ناست یم که ته راځې که نه راځې ناست یم زه خو به ویښ تر نیمې شپې ناست یم ما نه به ماتې شي توبې ناست یم په میکده کې بې نشې ناست یم دې بنیتۍ او ګمانونو له راځې کلي ته جانانو نفرتونو له راځې د ښار دغه خړ پړ مازدیګري ترې غوره نه دي د کلي د غمجنو ماښامونو له راځې د سترګو د خوږوالي پکې هېڅ نشته جانانه د وران ګودر او څو شینارونو له راځې زمونږ خو پکې کالو سر روجوي د زړه سره دا ته راپسې کومو اخترونو له راځې او که خامخا راځې نو سپېلني ځان سره راوړه چې دلته د یوه سترګو نظرونو له راځې چې ستا پکې منیر اوس نامه قدرې څوک نه اخلي ساده نه یې چې داسې محفلونو له راځې ډېر به مې نه زورې کمزوری یم احساس مرمه د هر پښتون د جنازې د کټ ته پاسه مرمه پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاسه مرمه د کاکا زویه پوله ستا شوه پټی ستا شو دا جایداد ستا شو خو بد لګېدلی یم ما پاسه و راپاسه مرمه د کاکا زویه پوله ستا شوه پټی ستا شو دا جایداد ستا شو خو بد لګېدلی یم ما پاسه و راپاسه مرمه زه د تنکۍ ځوانۍ میخوار یم په ما مه یارېږه زه چې جام مړ نه کړم والله که د ګیلاسه مرمه او نور رانه هېر شو شور د مرغو تنګ ټکور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو یه سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو یه سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو دواړه د دعا چینې پلار او مور سپوږمۍ ته وړو د رب کرم دی د مور دعا ده هر کار مې سم دی خبره دا ده هر چاته خاندم په دې غرض چې دوه ورځې ژوند دی فاني دنیا ده بس اړه د دقه زوړ نظم برته بیا وویم نو دا زما د حاله نه خبره څنګه چونګه وکړې د دا راځي د څنګه چونګه خو پکې نه راځي دا سړی راوځي دغه نه ها راوځه نه ښکارې محترم را نږدې شه هغه دي نواد خان ته به کې ته به نیازک ته دوه شعرونه ووایې مالک خان کې خاص څوک به منځ کې